دا پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف ویلی چې د نخمی او لسمې مای په پیغو کې ککړو کسان او ترهګرو په دوی او د ملک په دښمنانو کې فرق نشته. عمران خان سپریم کورټ ته خواست کړی چې د ګوند د نیول شوو غړو په ضد پوځي عدالتونو کې مقدمې چلول دي غیر عیني وګرځول شي. شهباز شریف نن د وزیرانو سره د پیښور سفر کړی. په لسمه مای احتجاجونو کې د ریډیو پاکستان سوځېدلې ودانۍ ته ورغلی دی. دستوري ته په وینا کې نوموړی وویل چې نن ټول قام د دې عزم څرګندونه کوو چې د داسې پیښو چې دښمن یې سوچ نشي کولی خپلو داسې پیښې وکړي د قانون و آیین تر مخه به هغو ته ضرورو سزا ورکول کیږي. هغو وویل چې د اطلاعاتو وزیر مریم اورنګزیب ته لارښوونه کوي چې د ریډیو پاکستان د ودانۍ د بیا رغونې کار زر تر زره پیل کړي. پاکستان کې په نخمه مای تحریک انصاف ګوند د مشر او مخکني وزیر اعظم عمران خان د غبن په قضیه کې د نیولو وروسته تحریک انصاف غړو د مل په لویو ښارونو کې قهرجنې مظاهرې کړی وي. په راول فینډی کې په پوځي مرکز جیچکو او لاهور کې د کور کمانډر په کور ورغلي وو. اورونه یې اچولي وو، ګاډی یې مات کړي وو او د نورو سرکاري ودانو ته د تاوانونو اړولو تورونه پرې لګول شوي وو. په نخمه او لسمه مای قهرجنو مظاهرو کې پېښور کې د ریډیو پاکستان ودانۍ خوم سوځول شوې وه. د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر او مخکني وزیر اعظم عمران خان ویلي چې د نخمې مای پې بهانه جوړه کړې شوې او د هغو ګوند ماتول کېږي. په لسګونو ښځې او ماشومان نیول شوي او په پوځي عدالتونو کې پرې مقدمې چلول کېږي. د دستوري وروستو د امنیت غونډې ته شهباز شریف وویل چې په نخمه او لسمه مای چې په خیبر پښتونخوا کې کومو خلکو ترهګري کړې او دا مل دښمني یې کړې ده، په پوځي او ملکي ودانو یې حملې کړي، د هغو په ضد به د ترهګرۍ د مادو لاندې مقدمه چلولی شي او په پوځي ودانو برید کوونکو په ضد به په پوځي عدالتونو کې مقدمې چلولی شي. هغه زیاته کړه چې کم بېګناه ته به تاوان نه اړول کېږي، خو د روانۍ په پیښو کې خر ډول ککړ کسان په دې جرم کې ککړ دي او هغو ته سزا پکار ده. نن عمران خان سپریم کورټ ته خواست کړی چې د نخمې مای د پیښو د پلټنو دپاره دې د سپریم کورټ د جج په مشرۍ کمیشن جوړ کړی شي. د راپورونو تر مخه عمران خان په خواست کې ویلي چې د ګوند غړي یې نیول شوي، د هغو په ضد په پوځي عدالتونو کې قضیې کول د غیر آیینی وګرځول شي. علب خان شیرپو دلبر.